د پښتو په کتابونو چې کوم ریویو زه ورکوم هغه زیاتره د سینې وی چې یاره دوه مرګری وو د یو نوم سیدا تو د بل نوم ګوتم مو نه زه وته خو شو ولما چې تاسو تجسس سیوا شي او تاسو لاړ شي هغه کتاب واخلي سیدارت شاهین بنيري پښتو ته جباړه لیدې په ډېر ښه انداز باندې تاسو کلی شي د ډستان بوک نه غسته شي دا کتاب چې کله مال وستو نو زه دې خبرې ته راورسیدم چې یاره موږ د خپل ځان نه او د دې قدرت نه ولې دومره لري تلیو 2000 او 2000 چې زما لاس ته هم د غشند نوکیا موبایل لاغه وسو خیر موبایل دا سی دی چې تاسو فیسبوک او بیا یوټیوب انستګرام واتس اپ او ټیک ټاک پدې ټول چې تاسو شي چکرې وهای وهای په اخر کې موبایل ستاسو سینې ته راتاو شو تاسو ودکی سحرې چې پاسې بیا بس ټول نه اول د تهر کله چې دغه موبایل وکی منګه هم څه کوم خواري و په وخت کې نه کوله جان چې به یو لیکونه یو دوا درې خو د یو ټکی د لپاره بس لور سلور 15 پیرځ د دې موبایل سره د دې بټنو سره وای مروانه و د سې جانان چې به یو لیکونه شپاره سپیره به یو بټن یو وهلې نه څنګه یې غټ میسج به تیر شو وس د هغه وخت نه مخکې د دې موبایل نه مخکې بمون پس کټ کې پریوتو بر اسمان ته به مقتل ستوري به شمارل بیا با سپونګمې د سپونګمې مخ ته چې بکله ده وریز راغله نو موږ د دې ښکارې ده چې د وریز د سپونګمې روانه د وریز په ځای ولاړه ده خا کباران براکه کې دو د هواګانی چې براغله او د یو بل سره وجنګې ده او د اوازونه او د یری اوازونه به راغول دا انس ایکسپیرینس کچا نه وکړه اسمان ولیکي اسمان پښتو ډراما په یوټیوب کې دا غینه مخ کې دا ویډیو د ډراما شروع کیږي هر قص دا غینه مخ کې هم د قوازونه دي بیا ورپسې ک څوک په سینتنس دیو د سین د وبو هغه شړلارې چې د خبراتو بلاره ک به تیرې دي نو ته به اندازه لګې د چې د پلان کو کرنن چوکان پخ شوې ده او خوشبو به تر اخو پلان کو نن ساګ پخ کړه دی غنه چا کړه ترکاری روانه ده څوک کدو پخې دا چې ک پلاره تیرې دي نو د شړشمو د یو شې د خوشبيان مسته دی پوزي تراتلې او په هر شي بستا دماغ وکړ کوت په دې قدرت باندې خلک په ډیر داسې و چې روان بول خو کې به سوک نو د ځان سره به خبرې کول وي د خلکو به د سودایان دي کټ کې چې بسم لاسته نو پته به تلګې چې دا رګ دی د ټوپو نو هي زړمې خبره بر پمپینګ کوي لګیا دي سچ به وغستو کله چې به داسې و شو چې هوا خو په وخت کې خو نو په خلکو به خلګي د نخصیص به سړی محسوسې نو ته ته بنداز لګي دي چې هوا وس یا اکسیجن دلته روان دی دي ستره ورسېدو یا کو ودی سکيب په ګرمه کې نو هم ته محسوس کولې چې تر د دې مېدې پوری را ورسېدې وس قصه بدل ده من وس یو سیس هر سړی اګه ځوان دی که بوډا دی که جنې دی که الګ دی اغه موږ محسوسو کله چې موږ په دیلا رزو سوکچرس کې کنه انده د یک چانه نه خطا کیږي نور سوک دومره فام نه کوي د هر سره وسمشته لکه باران چې وریږي په دې ځمکه باندې اغه اولنې بونده باري چې وشي دغه خوره حق شان خوشبو پیدا کوي کم چې مخ کې موږ وته ولاړو خون به یو تیغستو خو زمنګ هغه زیته دومره پام نه ګرځي د سین اشړلارې وسمشته خو زمنګ وته خیال نشته نو موږ د ځان نه لري شو کوم دا موبایل کیدو یو شل منټه دیرش منټه او چپ چپ را موږ سوچ وکړو او دا واړه واړه کمزوري کمزوري اوازونه چې دي د لری نه چی راځي موږ دې ته وکیدو موږ د دې شور نه لګ خاموشي طرف ته شو نو کده شي چې دا سی وشوي زبر د دې دغه مثال در کم زمنګ د دماغو مثال داسې دی لکه ډن او پډن کې وبدي نو وس دا وخت چې د منګه ټیک ټاک ګورو کنه یو ویډیو اړو بل اړو په هر 15 او 3 سکند کې ته خپل دماغ له یو نوې ټاسک ورکې چې رب ته پدې سوچ وکا خاوس پدې سوچ وکا اوس پدې نو په هغه ډنګ کې اچاپی چې دی غړي زیات دي چې سو دا چپی په ځای ولاړې نوی تنه شي کته چې پدې ډنګ په یخ کې سدي چې وبکله ودرې دي خو ته ته بدن یې ښکار شي کنه دغه شان کمنګه د خپل دماغ له دمه نوی ورکړي هغه د منو چې کله ته وبدشه نه چې ته یخې او ته ول د مور کې او د وب په ځای ودرېږي د دماغ نو تبا خپل وجود ته د کائنات تر ورسې نو بیا چې کله دې ته تر ورسې تبا په هشي چیرې
ما له وسفه کردی زما د ژوند سم مقصد ده زه د ژوند نه سمره مطمئنه ما نن سبا د جلسی د تربورې لکه یو گاډه واغستو پلس لکه بل پس ولګیدو په دولس لکه پسې گاډه واغستو یو کور رخ کو بل لاغنه بس چتونه پیلا پاسه کوي کنه بغیر څه د ضرورت نه یو بل لغه د یو بل نسوځي وای ما دی وسوځو ما دی وسوځو نو بیا تبلیغیان وای درې کارونه به ډیر زیات کو درې به کم کو خوب خوراک او خبرې او درې به د سره نه کو نو کته شو د کتاب ول وسته خو تاسو باغ زه ته ورسی چیره مال د چا سره یارانه دوستانه پکار ده د چا سره اسی د واسلام پکار ده مال څه کول پکار دي زما د ژوند مقصد څه ده که کتاب یو هم ون ول وسته او موبایل یو سیټ تکي خو دو نو هم به تاسو پوه شئ د ځان سره خبرې وکي خاموش خاموش شئ د دې هر سره نه لګره او زه دې کائنات ته سوچ وکي نو بیا به هم پس پوه شئ که پوه نه شوي دغه هر سره چې تاسو محسوس کړئ ډیر وخت بعد به تاسو محسوس وي چې دا هر سره تاسو محسوس کړئ ماته په کمنټ کې ولیکئ زه به د بیا بل ویډیو رخکمه او په بل ویډیو کې به بیا وګورم چې یاره وس په سکوي سبا نه کوي سخل کوله به چوټي ورکوي سخلک او سره تعلق کوم وای کنه یو ځی دا غنو څه کارونه بډیر کوي سبا نه کوي نو ژوند ډیر خسته ده خو زمنګ نه لري شوی ده مونږ ته ډیر لري راغلی دې ته واپس ګیر لګو واپس پسیزو زما ویډیو کې خو خوشی ویو کنه خو خوشی زما خو کار ده چې زه به تبه تر بلې ویډیو ممبر